استخبار دی واخته معین نه دی خود زنه د سی وختو نه دی ک اغه واخ ک د استخبار وکو ک اغه واخ د توبا وکا اغه یو عجيبه قسم ته اثر لري هغه به ډیر اثر وي تاسو قران مکسوي قران مجید کی پروردیګار علام د جنتيون صفاتونه څکل بینوي ځناتکم خال دخل دی دنیا کې أغوی کوم عمل کولو لکه فکر وکړو دغه عمل وته د ځناتکم خال کلو دی خدای ایسه جنتیان چې جنات کې دي اهلی بهیش دي اهلی تقو دي د دنیا کې کوم عمل کړی چې نن بهیش ته جنات رغلی دي ای جنتیانو سی په تونه څخه کلا سوره زاریات 18 نمبر آيات کې توصې وکړي پربدګری الله ځکه کله جنتیون او صفاتونو بیانوي پربدګری الله میتی جنتیانو او اول صفات اده دا جنات رغلي دي د امالي دنوي خدای چی کړی دی کانو کللا منلل مياه جاءون دوی شپه خوب ډیر کار کړي دي د الله برګاه کې ویلو ډیر دي خدای ته سجدي ډيري کړی دي قران د قران سوره ازاریات آیات بهشت ا هغه سره بهشت کې دي جنات کې دي جنتیانو او صفات سره جنات راغلي دي هغه شپه خوب ډیر کار کړه خدای برخو کې ډیر ویلوړ دي دویم صفات یې چه ده چې کلي دا جنتیون پروردګار یې علام یایي بالاحاری حم یستخبرون دا جناتيون جناتا ذکر راغریدي سو دوی اری سبد دو خدای برګاه کی ویلول و سبی ٹیم بوندي استخبار کړي بل واغ ذکر نه نه کړي استخبار ګنا بوندي کیږي استخبار څه منادي یعنی تالبی مغفرات بابی استفاله صغه ده یعنی خدای نه مخ پيرات طلب کاوه لته استخبار یی استغفر الله خدای ز ستنه بخشیش غورم بخشیش طلب کوم دا ارزو کوم چې ته ما او بخې وا اتوبو اله ایتو ترته توباکم خو خدای ای د جناتيون یوسف ا داد د دا جنات رغلی دی دوی سبټیم باندې استخبار کړی سوره الایمران کپربر د ګور یالم پرمیش کړي ده چې اهله تقوا اهله بهشت هغه کسان دي والمستغفرین بالاصحار د سبی وخته استغفار کوي د سبی کې څه تاثیر ده د سبی کې کوم تکات ده که چې قران تاسو وکوي سوره بنی اسرائیل کی ز پروردگار العالم کله سبی المنز ذکر کړي دي کسي سبی المنز یو خصوصی مقام لري خدا ته کله ذکر کوي یی څه ان القران الفجر کونه مشهودا د قرآن آیاته سوره بنی اسرائیل 37 نمبر سوراده پروردگار العالم یایي دا سبي ټيم باندې سهار ټيم باندې چوکم عمل شوه دی څوکم عمل ته سبي ټيم باندې چوکړې دي مشهود او هغه مشهوده مشهود څه مطلب یعنی خدایي سغه باندې مو ملایکی ګواخ کړی دی امامي معصوم ته یو کاسرو یبنه رسول الله ورېځه اپی جنډو شپاه پیژندو خو مولا تاسو یاوڅه د وخت درې قسم ته ده امام معصوم ایم دی چې د 24 غنټې کوم وخت د څو قسم ته ده درې قسم ده امام دی درې قسمته وخت ده مولا درېم کوم وخت ده شپه خو د پیژندو سمې راسترګه غروب شوال اول وی د لا شپه شروع شوال میرست هرګار وخت لا وريزي اغاوس وشبلو د دريام محكوم دي مولا ته پرمیش کوي چې دريام وخت چې نه اغا وريزي کې شمر دي نه غش پکې شمر دي اغه وخت چې کله کوم ټیم باندې سبي ازون کیږي سدي ته مو یايو پجری صادق بتایي پکا کی در لسې مملي وخت نه دي څموتوسي کوم ټیم باندې پر شمعې کوڅه راځه بندو اروږی بندول کوم ټیم د دی دینه وخه ته یې مرستره ګرځه خلک پوری د دسه واغده چې پک کی شریعت کی پک اهله بیت کی د ټیم باندې خوب مکروګرځل ویلی مکروګرځول دی, دی ویلی وکړه هات دی دی ټیم باندې خوب کول ویلی مکروده شریعت کی امام ته ای, ای صداغه هغه څو قران کې پرورتي ګوري علم سره مشهوده ټکي استعمال کړي ده د دسه واغده چې د سبي اذان غږنه وخه ایسبي ای چې کله میرستر راخېږي هغه وخت پر دغه وخت بین طلوعین یایې پېکا کې او ته بین طلوعین یایې د دسه واغده څو پرمغږتي غري علم څه اشپی کومي ملایکي مکراري کوي کوم ډیټیل غولي واده اغه ټیم ده س اغه خپل ډیټیو کوي او اغه روان دي او څه اغه ملایکي څه اغه ورځي ډیټیل غدري دي اغه رشي خداده سه واغده سم ملایکی اغایش پی ولرتی اوریزی ولرتی خوڅه کا چوکه نیک عمل وک واستخبار وک وکو څا کومي ملایکی روان دي اغاخ خپل عمل لمی کی دي د عمل کی څا اوریزی ولرتی اغاخ خپل عمل لمی کی لیکي اځکه خدایي ته شپه او ريزه ټول ملایکی دني ګوهه کوي دا قینت الله